السلام عليكم، ذا ويلكم كما تحتاج فوتوشوب سكند كلاس كي زبا څنګه سم تاسو ته خولي شي مونږ به یو نوې فایل څنګه کریټ کوو نو زبا فی الحال نوې فایل کریټ کوم یو او نن به مونږ دا دو ټولز ډیسکس کوو صحیح دا پرون مونږ دا انټرفیس او دا دی ونډوز وغیرہ بارے کی خبر کړو او نن دے زمگا فرسٹ ٹول چی اگر تب ہوں گوائی اگر تب ہوں گوائی موو ٹول صحیح تھا نو موو ٹول اس زمگا سکار کئی کچر دا تاسو اس دل تا فوکس کرے نو زفی کرے دا ماوس پا دی ٹول بانے راو نمان دا مازا لیک وڑو کشن دی اوورویو ور کئی دا دی ٹول چی دا ماسر سکار کئی صحیح تھا نو زبا اول زانتا دل تا پا دی کینوس بانے کینوس امونگا دی زی تا وائیو خپل دی کم ایریا کا کم چی با کم چی مونگا کار کو اگر تب ہوں کینوس بانے زبا اول خپل پدی کینوس باندې ځان ته سره ولما س اوبجیکټ وغیرہ را ولما صحیح چیز ته استوي دی ټول بار کې او خپل دا ټول سر سره کار کینو کنټرول او بس پرس کما او ما سره بدا ونډو کلا وشي زبا دا لوګو را ولک د سایبر پښتو دا صحیح دا نو اوس زمون سره دا لوګو چې دا سما سره جدا دا او زما کینوس چې کوم باندې ځان لا یو کار کوم زما سره جدا دی نو زبا دا لوګو دے کینوس ته څنګه راړو ما دا مونږ راړو د موو ټول په مدد سره نو زه به موو ټول سلیکټ کړم او دلته به راشم خپل په دې خپل د لوګو دا لیر به زه سلیکټ کړم صحیح ده او دا هغې نه بعد به زه دا هولډ ونیسم په دې به کلیک کړم هولډ ونیسم او بیا به دا خپل کینوس ته ډریک کړم را وړم دا زموږ سره د کینوس د موو ټول کار دی صحیح ده زموږ اوس به زه دا که تاسو خیال کړئ دا زما سره ډیره غټه ده دا لوگو نو دا به زه وړو کې کومه څنګه چې دا ما سره د خپل د نیډ مطابق سایز ته به دا څنګه کنورټ کوم نو زه به کیبورډ باندې کنټرول ټی پرس کوم او زما سره به دې لوگو نه چار چاپیره دا لاینز غونډې راشي نو کله چې زه دلته کې په دې لاین په دې مینځ باندې دا خپل ماوس راولم نو دا ماته داسې ایرو شان شو کوي کله چې زه بیا دا کلیک کوم دا به زه داسې بره سایټ راوړم دا به ماته لوگو چې دا ماته وړ کوي صحیح ده او کله چې دا بهر سایټ ته راوړم دا لوګو زما دا سایز غټیږي صحیح ده نو زه به دا اوس فی الحال وړوکی کوم دلته به سینټر ته به دا زه راوړم اوس د دې سایډونو ته تاسو ګورئ نو هر یو سایټ ته دا یو یو ایرو جوړیږي او د دې سره سره دا سایز غټیږي وړوکی کیږي خو که چېرته زه وایم چې لکه دا ډېر زیات پلن دی دا نری کوم صرف د هایټ ما صرف برابر دی خو د دې دا ویټ چې کوم زموږ سره دی دا زه وړوکی کوم نو د دې لپاره بس بیا د دې د ویټ دې زی ته راشم او د سایډ ته به راشم او شفټ به پرس کوم بیا به زه کلیک کوم او دا به دننه سایډ ته بوزم دا زموږ سره وړوکی کیږي او چې دا زه بهر راولم دا به زموږ سره صحیح ده او چې کله زموږ سایز مونږ ته برابر شو بیا به زه یا انټر پرس کوم یا به د دې دا ټیکو هم دا به زموږ سره هغه سایز کې سیو شي دا فی الحال دا نو کوم دا به زموږ سره واپس خپل سایز ته راغه اوس به زه کنټرول ټی پرس کوم او د دې د سایز په ځان ته وړو کې کوم او بیا به زه انټر کوم دا به زموږ دغه سایز ته برابر شو په دې موو ټول په مدد سره زه هر یو ابجیکټ کوم چې ما ډرا کړی ځان ته یا کوم چې ما بهر نه بل ځنه خپل کینوس ته راوستي زه موو کولای شم دغه کار دی دې موو ټول دلته کې تاسو په دې پراپرټی بار کې تاسو کتئ شئ دلته کې دا موږ سره اوټو سلیکټ اوټو سلیکټ مطلب دا دی چې دا په خپل به سلیکشن کوي د لیر صحیح ده لکه اوس دا زما دا لیر 1 سلیکټ ته ماستر صحیح ده او زه به یو نوی لیر جوړ کوم کنټرول سوري دې نه بس جوړ کوم صحیح ده دې پلس نه دوه شارټ کټس ته په سټارټینګ کې نزو چې تاسو ته یو یو ٹیوٹوریل کې زه دوه درې شارټ کټس یې منو هغه چې تاسو په یادی کې نو هغه مطلب خبره ده نو دلته نه ما نوی لیر جوړ کو او زه به دا برش په دې نه سلیکټ کوم صحیح ده د دې سایز بزل غټ کوم رائټ پر کلیک کوم او سایز بزل دې لګ غټ کوم صحیح ده او زه بدل ته کی یو برش ډرا کوم یو لائن بزل ډرا کوم صحیح دا لائن چې دا زما په دې لیر 2 باندې دی او زما لوګو په لیر 1 باندې پروت ده اوس زه ما چې صدا لائن چې دی دا دې نو مفهوم او دل تر ولما او زما خیال کې دلته کې لیر 1 سلیکټ ته او زم چې دا نراولم دغه لپاره به مال په کار د لیر 2 سلیکټ کم
چون کې زما د اوټو سلیکټ اپشن اون دی، نو چې کله ما په دې باندې خپل ماوس راوستو او ما کلیک کړو، زه دې خوراولم، تاسو دلته کې وګورئ چې زما د لیئر 2 په خپل سلیکټ شوی دی. ما سلیکټ کړی هم دغه شان چې زه په دې لوګو کلیک کړم، لیئر 1 په خپل سلیکټ شي. خو زه به تاسو سجیسټ کوم چې تاسو دا آف ساتئ، ځکه چې دا آف ساتل ښایي بعض اوقات مونږ لکه اوس دا دواړه د یو بل د پاسه صحیح ده، دا برش چې دا د دې لوګو د پاسه پروت دی، نو زه هم زه دا لوګو موو کړم، دا که زه د دې برش د پاسه هم کلیک کړم او بیا موو کوم، نو دا زما د لوګو به موو کیږي. که چېرته زما آټو سلیکټ اون وي او زه هم زه دا لوګو موو کړم او زما ماوس د دې برش د پاسه راغی، نو بیا به زما برش سلیکټ کیږي، صحیح ده. نو زه به اوس ڈیلیٹ بٹن کا کی بورڈ وانی ہوا ماں اور زما دا برش کم دے دا کم سے برش رکھے لائن چمار رکھے دا بس لیئر بس ہمارا ڈیلیٹ کی دا شارٹ کٹ دا ڈیلیٹ کو دو، صحیح تھا. اور دا سائز دا ایڈجسٹمنٹ لپارا چاہوں گا کم باکس لوالو آگے دا پارا شارٹ کٹ زم سر کنٹرول ٹی دے، صحیح ہے. دا شو زم سر دا موو ٹول خبر ہے، زب اس دا آٹو سلیکٹ دیجنا بند کما دا لوگوں کو پسند تک سیکٹ ہو دے، صحیح ہے.